کلنګي شوقیان په لندن کې د یو ننوتلي افغان هنرمند کنسرت و. ګڼ شمېر د هنر شوقیان کارونه پرې ایښي او هلته په نڅا وه. ګڼه ګوڼه او ټېلماټېل و. ان ځینو یو د بل په اوږو سپاره او نڅېده. ډنګ او ډونګ، شرنګ او پړنګ اوښتل راوښتل وه. د دې هنرمند ځینې شوقیانو لکه په سد کمیسونه غورځولي وه. له ډېرې انجر بنجر سپورټونو، لغت او لاسونه غورځولو څخه په خولو کې لمبېدلي ښکارېده. درب او دروب خر او خرکار نه سره معلومېدل. ان په چوکیو کې د ناستو شوقیانو کلیچۍ وو. چا اوږدې، چا ویښتان، چا کوناټیان خوځوله. چا له خونده سترګې پټې کړي د خیال په دنیا کې له سندرې خوند اخیست او زنګېدل. لاسونه، سرونه او اوږدې یې بې اختیاره پورته پورته غورځولې او له اختیاره وتلي وه. یاره که رښتیا راباندې وایه د قیامت ورځ وه. هر یو په خپل جنجال اخته و. زه هم هلته د دوو انګریزانو څنګ ته چې غوښتل افغانستان ته ولاړ شي او د افغانستان د ساز او خلکو سره اشنا شي ناست وم. هغو هڅه کوله ژبه هم زده کړي. د هر هنرمند ګڼ او اوږده جروبر ویښتان په هوا کې تار تار کېده او لکه چې مرض خراب کړی وي تاو تاو کېدې او غرغړې یې والې او د ډول د غږ سره به لکه ملخ ټوپونه او کله لکه بیزو لوټکې والې. یوه سندره بله خلاصه سوې نه وه، بله ورپسې وه. په دې نوې سندرې د شوقیانو مستي دوه چنده سوه. ان ناست خلک په چوکیو پورته او ورته په نڅېدو سول. ان څوکیدارو د دروازه پرېښودله او په تیز بیدو میدان ته ورګډ سول. ما هم غوښتل لکه نورو بهرنیانو ته خپل زندهدلي او شوقتوب وښیم. نو چې مې راولونغښتې لکه مار چیچلی په میدان ورګډ سوم. مېلمانه انګریزان هم په دې سوچ چې زموږ کومه ملي غزله ده راولاړ سول. یو ورځ ما نه وپوښتل ډېره مسته سندره ده، هغه څه وایي؟ زه ودرېدم او شعر ته مې غوږ ونیوی. هغه ویل درد دندان دارم و دندان به دندان می زنم. بیا مې هغه ته سندره معنا کړه. هغه وایي غاښ مې خوږېږي، وایي د غاښ درد. د هغه سترګې چغې سوې، په اشتیا او ګونګوالي یې ما ته وکتل. زه د دې لپاره چې ورته کم نه سم په داسې حال کې چې میده میده نڅېدم هغه ته مې په افغاني غرور وویل موږ د یو بل په درد او غم کې شریک یو.